السلام علیکم ملګرو، زه یم شاعر عمر خټک سوجنوال. ملګرو، نن را سره په لاس کې د علي حیدر جوشي کتاب دی اخیری توبه. علي حیدر جوشي صاحب ډېر لوی د پښتو ژبې شاعر تیر شوی دی. نو د علي حیدر جوشي یو کلام در سره شریکومه. علي حیدر جوشي په خپل کتاب کې دا رباعي لیکي چې د غیرت جړې غوسیږي په دولت، د غیرت جړې غوسیږي په دولت، د نرانو سر خرڅیږي په دولت. د غیرت جړې غوسیږي په دولت، د نرانو سر خرڅیږي په دولت. کومې سترګې چې قبضه کوي په زړونو، کومې سترګې چې قبضه کوي په زړونو، هم هغه سترګې ګډیږي په دولت. کومې سترګې چې قبضه کوي په زړونو، هم هغه سترګې ګډیږي په دولت. ماشومان یوازې څه چې لیوني هم، ماشومان یوازې څه چې لیوني هم، خلک څومره خوشحالیږي په دولت، خلک څومره خوشحالیږي په دولت. او نه ډیریږي ژوند په مال علي حیدره، نه ډیریږي ژوند په مال علي حیدره. نور چې څه غواړي نو کیږي په دولت، نور چې څه غواړي نو کیږي په دولت. او نه